کتونکو د حیدرآباد په خاوره د کویلی په هغه درنګونو کې چې تاسو به نامه اوریدلې وي چې د زله شانګلې زیات زلمی د کویلی په هغه درنګونو کې مري هغه درنګونو تر کوشوې ما او د زله شانګلې د هغه زلمو سرناستې ما هغه مشرانو سرناستې ما چې هغه په خپل لاسونو باندې دغه زلمو لاشونه چت کړی دي مړی چت کړی دي خو بیا هم د مجبورې د لاسه وسو فوټ لاندې پزمکه کې مزدوري کوي دا هغه سره ترڅنګ ناستې ما هغه خبرې باوري مشرا پخپل لاسونو مو د زله شانګلې مړی راوچت کړی دی زلمی راوچت کړی دی دا شانې پخپل بیا مزدوري کوي ولی یو غربت ته زمونږ په علاقه کې کاروبار نشته دی سکولونه کالجونه نه نشته دی نور څه پکټیا نه ده نشته که زمونږ کم لیډران یا کم دغه د غسر خپل جیب پیجنې نور غریب چې دغه ته سره ګوري نه چیرې دا کم دی کم ځای کې دی کم ځای کې نه دی خو ولاته ورکه چې دی خطا باشي نو بل سره روزګار زمونږ نشته را شو دلته ځان په کوله کې مزدوري کوو خپل بچو له دی له ولي ګو اکثر پکې زمونږ رونه بایګان سی چې هغه دې خاورې نه لاندې شي مجبوري په کور کې ورته هم ماتم جوړ شي دلته هم جوړ شي خو لیکن بل ساسره زمونږ نشته مشرا خپل ځواني مو په کولکان کې وبیلله تقریبا ساسو مشمار بم په دې کولکان ترازی بس دغه ټوله یو لار ده نو بل صدقه خو زمونږ نشته څه غوښتنه لري د خپل حکمرانانو نه د خپل حکمرانانو دا غوښتنه غواړو چې زمونږ په دې ملک کې روزګار جوړ کړي دا غربت له کوټې کم کړي غریب ته په سمه سترګه وګوري او کم د حکومت کم دغه چې راځي دا پان مڼه او ځان هغه ټول دو ځاله په جیب کې ږدي په کار ده چې غریب ته پکې هم لغونه کې معمولي صدقه کولی نو هغه شی موږ ته نشته دی خو زمونږ د جیب نه اخلي او لکه به هغه خپلې موږ نه راکوي.